أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سورة نور اتلسم سپارہ آیات نمبر 31 وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن دی آیاتونو نمخ کے آیات کے اللہ تعالی سړو ته حکم وکړو چې تاسو خپل نظرونه ښکته ساتئ او د خپلو شرمګاهونو حفاظت کوئ. نو د بې حیایۍ ړومبنۍ مقدمه هغه نظر دی، یعنی ړومبۍ وجه ړومبۍ سبب د بې حیایۍ دا نظر دی، او اخیری مقدمه دا د بې حیایۍ بدکاری او زنا ده. نو الله تعالی ړومبنۍ مقدمه او اخیری مقدمه د بې حیایۍ ذکر کړله. د دې په منځ کې چې نور کوم مقدمات دي هغه ټول په خپله باندې رالل. چې نظر حرام شو، زنا حرام شوله، نو اوریدل حرام دي، زنانه سره خبرې کول حرام دي. نو لومبي آیات کې سړو ته حکم دی چې تاسو خپل نظرونه ښکته کړئ، خو د سړو ته چې کله حکم وشي نو زنانه په دې حکم کې داخلي وي. نو سړو ته حکم وشو چې کله تاسو له زنانه مخې له راشي نو خپل نظرونه ښکته کړئ. سړو ته الله تعالی حکم وکړو. نو د دې په ضمن کې زنانه په خپله باندې رالی، یعنی زنانو ته هم دا حکم دی چې تاسو خپل نظرونه ښکته کړئ. څنګه چې د سړي ښځې ته کتل، نامحرمه ښځې ته کتل حرام او ناروا دي، دقه شانتې د یوې ښځې نامحرم سړي ته کتل حرام او ناروا دي. نو دې آیات نه معلومه شوله چې زنانه به نارینه ته نه ګوري. خو په دې دویم آیات کې الله تعالی زنانو ته تاکیداً حکم وفرمایو، یعنی دا دویم حکم د تاکید سره دی چې وقل للمؤمنات، نبی علیہ السلام ته الله فرمایي د مؤمناتو بیبیانو ته ووایه چې یغضضن، چې خپل نظرونه چې ښکته ساتئ، من ابصارهن، خپلو نظرونو لره، ویحفظن، او حفاظت دې کوي، فروجهن، دغه بیبیانې د خپلو شرمګاهونو. نو دلته تاکیداً حکم وفرمایو. نو څنګه چې نارینه له زنانه ته کتل حرام او ناروا دي نامحرمه ته، نو دقه شانتې د زنانه نامحرمه سړي ته کتل حرام او ناروا دي. عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه دا یو ړوند صحابي دی، او رسول الله صلی الله علیه وسلم سره خپل بیبیانې دواړه ناستې دي، ام سلمه رضی الله عنها او ام میمونه رضی الله عنها. دا دواړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبیانې دي، دا دواړه ورسره ناستې دي. او دغه ړوند صحابي عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه دی راغی نبی علیه السلام ته وی
د الله پیغمبر تاسو له الله تعالی علم درکړی دی نو مالا د علم نه سراکا خو پته ورته نه و چې سره بیبیانې ناستې دي نو نبی علیه السلام خپلو دې دواړو بیبیانو ته وویل حضرت میمونې رضی الله عنها ته او حضرت ام سلمه رضی الله عنها دې دواړو ته نبی علیه السلام وفرمایل تاسو دننه لاړې شئ پرده وکړئ صحابي راغی نو دی ورته وی د الله پیغمبره دی خو په سترګو باندې ړوند دی دی خو مونږ نه ویني نو نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې تاسو ولې ړندې یې چې دی تاسو نه وینئ تاسو خو ړندې نه یې که نه تاسو خو دته ګورئ که نه د دې وجې نه علما وایي چې څنګه نارینه زنانه ته کتل حرام دي نو دقه شان دی د زنانه نارینه ته کتل حرام دي نو زنانه به نارینه ته نه ګوري وقل للمؤمنات وقل او نبی علیه السلام ته الله تعالی فرمایي چې قل او فرمایا للمؤمنات دی مؤمنات بیبیانو ته چې یغضضن چې دوی ښکته ساتي من ابصارهن خپلو نظرونو لره ويحفظن او دوی د حفاظت کوي فروجهن د خپلو شرمګاهونو حفاظت دی کوي ولا یبدین او دوی د نخ کاره کوي زینتهن خپل زینت زینت جامع دی کاله دی یعنی کم سیز چې زینت جوړي یو سیز ښکلي کوي دی ته کاله زینت ویلی شي نو د دې نه کاله مراد دی جامع دی مراد دی خو هغه کاله چې کوم په بازار کې پروت دی نه د زنانه په بدن باندې نه دی نو دا بالاتفاق د ټولو علماو په اتفاق سره دې ته قتل حلال دی چې د زنانه په وجود باندې نه دی البته چې د زنانه په وجود باندې نیکلس زنانه اچولې دی دې ته به نه ګوري چې نامحرمه ده دې ته به نه ګوري دغه رنګې سر کې ټیکا اچولې ده دې ته به نه ګوري لاسو کې بنګړي اچولې دي نو دې ته به دې بنګړو ته به هم نه ګوري خو دلته کې علما کرام مفسرین بعضې فرمایي چې دلته زینتهن نه مراد محل د زینت دی الله تعالی فرمایي زنانه ہوتا ولا یبدینا او تاسو او دوی دې نه ښکاره کوي زینتهن خپل د زینت زیونه دې نه ښکاره کوي یعنی سر شو تندې شو لیجې شولې خپې چې کوم د پانزیبونه ځوړند دي دا شولې یعنی دا زیونه د زینت تاسو دې نه ښکاره کوي دا حرام دي پردي نارینه ته دا ښودل دا حرام دي الا ما ظهر سیوا د هغې نه چې ظاهر وي منها د هغې نه سیوا د هغې نه چې ظاهر وي د هغې نه الا ما ظهر سیوا د هغې نه ظهره چې ظاهر وي الا ما ظهر سیوا د هغې نه چې ظاهر وي دې کې دوه قسمه تفسیرونه دي یو تفسیر د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنهما دی دی فرمایي چې دې نه مراد کپړې دي د کپړو د پاسه چې کوم سیز دی هغه دی هغه ته مراد دی چې دا خو د زینت کوي مو خدا دین شي پټولې پړونه ته مراد دی بورکه ته مراد ده کم چې د وجود د جامو د پاسه خلق اغوندي د پردې د پاره نو پړونه پسرول اوس دا خو نه پټیږي یا بورکه پسرول نو بورکه پسنګ پټي الا ما ظهر کم چې ظاهر وي د دینه یعنی کم چې د پاسه وي ظاهر وي په نظر باندې راځي نو هغه کې مشقت ته تکلیف تی پکې دی تا نشي پټولې دا نو کو دا سو پټ نګي دا پړونه یا بورکا نو پدې باندې زنانه ګناګار نه ده خو د دې دا مطلب هرگز نه شي نارینه به ته ګوري زنانه خو پدې ګناګار نه ده خپل پړونی پټ کی خپل بورکا پټ کی ځکه چې پدې بورکا خو خپل وجود پټ کړي دي پدې پړونی باندې خپل وجود پټ کړي دي نو پدې خو زنانه ګناګار نه ده خو نارینه په ګناګار دي چې دې پړونی ته ګوري نارینه به دې ګناګار دي چې بورکې ته ګوري البته هغه قسمه پړونی او هغه قسمه بورکې چې هغه نارینه خپل ځان طرف ته مایل کوي دا ټیک نه دا جایز دی چې نارینه ځان طرف ته مایل کوي اسی بورکې چې هغه خایز جوړیږي زینت جوړیږي دا جایز نه دی د ټولو نه بهترینه زموږ استاد خو لا موږ د ابو داود شریف په درس کې وی چې داسې کار کوی چې د زنانو ته ډومبې دغه والا بورکه په سره وای دا کمیس والا دا بورکه دی اغوندي بیا به د ټوپۍ والا په سره وای نو ما ته جیم دا چې د لاهور ګرمي شي دا دوه بورکې ورته په سر کې نو وجنې که نه
نو دواړه خو ګرانې دي خو دا ټوپۍ والا بورکا دا بیا ډېره مناسبه ده دا ټوپۍ والا بورکه چې ده که نه نو دا ډېره زیاته مناسبه ده په شرط ته دی چې زنانه شاته نه اړي او که شاته یې اړي نو د هغې دپاره بیا دا بله بورکه مناسب ده خو په دې کې هم داسې بورکه چې هغه خلک په خپله باندې پوهېږي چې هغې ته خلک میلان نه کي میله کېږي ورته نه او دا نري پړوني دا خو د دې نه خو ځم چې که زنانه سرتوره ګرځي دغه به ته بهتره دا نري پړوني په سر کړي صرف سترګې ښکاره کړي او نور نو دا خو په خپله چې کوم دی زینت جوړېږي خلک ورته میله کېږي نو د دې وجې نه عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي چې اوس بورکه د غټه دی خپل د ستر دپاره دغه کړې ده اچولې ده یا پړونې نو دا ترې مستثنا دي خو دا زنانه پټ نه کړي نو په دې زنانه ګنهګاره نه ده البته نارینه پرې ګنهګار دی چې کوم نارینه ورته ګوري نارینه به ورته نه ګوري دویم تفسیر د عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما دی هغه فرمایي چې د دې نه مراد مخ دي او لاسونه دي تر مړوندونو پورې او خپې تر پټاکونو پورې دا د زنانه په عورت کې نه دي داخل د نارینه عورت د نوم د غوټۍ نه راواخلي یعنی د نوم د غوټۍ پکې نه ده داخل د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په نسبت باندې د نوم نه راواخلي نوم پکې نه دی داخل اکثر مالا مرګري راشي نوم دمي نو هغې خېټه ښکاري زه هم خېټه مه ښکاره کوه د بنین د پاسه اکثر نوم دم که نو دا جایز نه دي چې د نوم د لاندې نه ته چاته وګورې دا داسې ده لکه چې ته پتون ته ګورې دا داسې ته سړي شرمګاه ته ګورې دا داسې حرام دي نو د نارینه عورت چې کوم دی د نوم د غوټۍ نه راواخلي تر زنګونه پورې دا زنګون بیا په عورت کې داخل دی د نارینه دا به نه ښکاره کوي خو د نارینه سړي زنګون ښکاره شو په مونځ کې او د یو رکن په مقدار باندې ښکاره شو مونځ یې فاسد دی مونځ یې ماتېږي مونځ یې نه کېږي او د زنانه عورت چې دی نو د سر د ویښتو نه راواخلي تر نوکه پورې زنانه ټوله عورت ته سوا د دغه دریو ځایونو نه لاسونه تلي یعنې تر مړوندونو پورې خپې تر پټاکونو پورې او دغه رنګې مخ د مخ چې کوم حدود دي نو دا زنانه چې کوم دی ښکاره کولی شي په مونځ کې او که په مونځ کې د زنانه ویښته ښکاره شو نو مونځ یې نه کېږي ویښته دومره ټیم دپاره ښکاره سړی پکې درې پیرې سبحان الله ویلی شي یا د زنانه مری ښکارېده مری ښکارېده هم د زنانه مونځ نه کېږي او په داسې لوپټه کې چې هغې کې ویښته د دغه نه ښکاري د بار نه اگر کو دا په کمره کې ولاړه ده دننه د دې مونځ نه کېږي مونځ چې کوم دی نری لوپټه ده ویښته پکې ښکاري دا عورت دی د زنانه ویښته د زنانه عورت دی او چې عورت چې کوم دی دا پټول دا په مونځ کې دا ضروري دي چې عورت پټ شي او که عورت ښکاري مونځ کوي نو په دې صورت کې د مونځ نه کېږي نو د دې وجې نه عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې د زنانه مخ لاسونه او دغه رنګې خپې تر پټاکونو پورې دا په عورت کې نه دي داخل دا په عورت کې نه دي داخل نو که د مجبورۍ په حالت کې عبدالله بن مسعود رضی الله عنه په حدیث مطابق عورت کې دا داخل دي دا هغه وی د دې نه مراد چې کوم دی بورکا پړونې وغیره دي عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې دې نه مراد دا دغه دی د مخ او لاسونه او خپې نو که چېرې زنانه په کور کې کاروبار کار کوي نو بیا د خیر لاسونه د ښکاره شي مخ ته ښکاره شي خو بیا هم حکم دا دی چې نامحرمه زنانه نارینه به ورته نه ګوري دا خو ګنهګاره نه ده په دې مخ ښکاره کولو باندې یا دا عدالت ته لاړله او هلته جج ودی چې د مخ ښکاره که نو دا مخ بیا ښکاره کولی شي ډاکټر له لاړله ډاکټر صحت ګوري د دې داسې بیماري ده نو دا بیا مخ ښکاره کولی شي نو په دغه صورتونو کې د مجبورۍ په صورتونو کې دا مخ ښکاره کولی شي هسې نه ښکاره کول د دې دپاره بهتر دی البته دې کې اختلاف دی چې دا پردې سړي ته مخ ښکاره کولی شي او که نه شي ښکاره کولی نو اولا خبره دا ده چې هېڅ چاته دې مخ نه ښکاري هم که چې ضرورت دی مثال په طور کور کې کار کوي نو هر ټایم مخ نشي پټولی سړی نو په هغې دې مخ ښکاره شو نو دا بې ګنهګاره نه ده البته چې نامحرمه سړی دی نو دې به دې مخ ته نه ګوري الا ما ظهر منها وليضربنا او روا دي چې دا بخمرهن خپل لوپټې لره علی جیوبهن په خپل ګریوانونو باندې یعنې زنانه چې کله دغه کوي نو هغه وخت کې به دا ګریوان سیده و د زنانه و څنګه چې نارینه و دی وي نو ګریوان به یې ښکارېدو نو چې کله به لوپټه هغې په سره ولو نو دا ګریوان به یې نه پټو د جاهلیت په دور کې و دې وجې نه الله تعالی وفرمیل
چې دی کله په سرونو لوپټه راچي نو دا ګریوان دی ورسره پټ کي. عام طور زموږ زنانه چې مونځ کوي نو کوي هم دقه شان دی سر چې کوم دی پټ کي ورسره چې کوم دی خپل وجود ټول پټ کي. نو لوپټې دې راواچي علا جیوبهن په خپلو ګریوانونو باندې ولا یبدینا او دی نه ښکاره کوي زینتهن خپل زینت الا لبعولتهن سوا د خپلو خاوندانو نه. د خاوند نه د ښځې هیڅ قسمه پرده نشته دی. د یو بل شرمګاه ته کتلی شي خو بهتر نه دي. عایشه رضی الله عنها فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه زه لیدلی ما او نه ما لیدلی. مطلب دا دی چې د ښځې او د خاوند خو د یو بل نه څه پرده نشته دی، خو بهتره طریقه دا ده چې بې ضرورته د یو بل شرمګاهونو ته نه ګوري. او که ویې کتل ګناه پکې نشته دی خو ښه خبره نه ده، غوره خبره نه ده. غوره خبره دا ده چې بلا ضرورت دی د یو بل شرمګاه ته نه ګوري. دغه رنګې نارینه به نارینه ته چې کوم د عورت حصه دا نه ښکاره کوي. زنانه به زنانه ته خپله د عورت حصه چې کومه ده دا به نه ښکاره کوي بغیر د ضرورت نه. باید زنانه داسې چې هغه یو بل پخوا زمانه کې به یو ځای لامبل لکه یو بل ته به کتل، او زنانه دې کې دومره احتیاط نه کوي، زنانه د زنانه نه احتیاط نه کوي. نو څنګه چې نارینه د نارینه عورت ته نشي کتلی دقه شان زنانه د زنانه عورت ته نشي کتلی، او دا شان بالعکس نارینه د زنانه هغې ته هغو کتلی نشي. نو دا حرام دي. الا لبعولتهن سوا د خپلو خاوندانو نه او آبائهن او د خپلو پلارانو نه. نو پلارانو ته به کوم ځای ښکاره کوي؟ صرف مخو لیچې او تلي. پلاران د عورت چې کومه حصه را دې ته نشي کتلی. تاسو ته مو وایي زنانه د سر نه واله ویښتو پورې ټول عورت دی سوا د لاسونو نه تلو نه او د خپو د تلو نه یعنې په ټاګونو پورې او د مخ چې کومه حصه ده. نو دغې ته چې کوم دی پلارانو دغه پرده نشته دی. او آباء بعولتهن او د خپلو پلارانو چې کوم د خاوندانو چې کوم پلاران دي سخر چې ورته وایي نو سخر نه پرده نشته دی. اصل کې دا هغه محرمات ذکر کوي چې د چا نه پرده نشته دی په اسلام کې، هغه خلک ذکر کوي. نو خاوند دی او آبائهن پلاران دي او آباء بعولتهن سخران دي د زنانو او ابنائهن او زامن دي زامنونه پرده نشته او ابناء بعولتهن او د خاوندانو زامن هغې نه پرده نشته. یعنې یو ښځه مثال په طور یو سړي په نکاح واغستله او دې سړي مخکنی ښځه وه د هغې نه زامن وو، نو دغې زامنو نه د دې ښځې پرده نشته، دا د دې خپل بچي دي. او که دا پلار یې وفات شو د بچو نکاح ورسره هم نه کېږي، نو دا بدي حرامې دي. نو د دې وجې نه دا داسې ده لکه دې چې خپله زامن دي. او اخوانهن او د خپلو وروڼو نه هم پرده نشته دی. او بني اخوانهن او د وروڼو نه هم پرده نشته دی. او بني اخواتهن د خوریونو نه هم پرده نشته دی. او نسائهن او د خپلو ښځو نه او ما ملکت ایمانهن هغه چې مالکان وي د دې خلاسونه یعنی غلامان ته مراد دي. خو دلته کې عبدالله بن مصیب رضی الله عنه فرمایي چې تاسو د سورې نور د آیات په دوکه کې وانه شي، سورې نور د آیات مو په دوکه کې وانه شي، ځکه دا حکم د زنانو دپاره دی. یعنی هغه زنانه چې زنانه را ولګي او دا وینځه واخلي نو د دې وینځو نه د دې پرده نشته دی. د دې وینځو نه پرده نشته دی. وینځې خو اکثر شي وي نو دا به کافرانې وي که نه، چې جهاد به یې وکړو هلته کې به هغه په دارالکفر باندې به قبضه وکړله، د هغې به چې کومې زنانه وي هغه به یې وینځې کړې، کوم نارینه به هغه به غلامان کړل، بیا به هغه خرڅېدې. نو دغه وینځې چې دي دا به کافرې وي. نو بعضې علماو دغې اختلاف دی، بعضې وایي چې د دغې کافرو ښځو نه به هم پرده کوي. دغه ښځې چې کومې دي دا مسلمانانې ښځې مخکې ته ذکر شو. او نسائهن او د خپلو ښځو نه هم پرده نشته دی. او نسائهن خپلو ښځو نه مراد مسلمانانې ښځې. او ما ملکت ایمانهن هغه چې مالکان وي د دې خلاسونه. نو بعضې وایي چې د دغې کافرانو ښځو نه پرده شته دی، او بعضې مفسرین وایي چې نه دغه کافرانې ښځې په خپله امهات المؤمناتو له تللي دي،
رسول الله مبارک بیبیانو خواله تلی دي هغې ته پرده نه ده کړې نو هغې وی چې پرده تې نشته دی نو دلته سعید بن مسیب رضی الله عنه فرمایي چې د سوره نور د آیات مو په دوکه کې وانه شي چې مثال یو ښځه د هغې غلامان اغوستي دي نو دغې غلامان نو نه به دا ښځه پرده کوي دا دې غلامان دي نوکرانې دي خو دا ښځه به دې پرده کوي البته که وینځ یې واخیستې کافرانو د هغې نه پرده نشته نو هغه وی دی نه وینځ مراد دي غلامان دي نه چې ښځه به د غلام نه پرده نه کوي او التابعین یا هغه خادمان غیر اولی الاربة چې حاجت نه لري د ښځو من الرجال د سړو نه هغه بوله غوندې کسان چې هغې بالکل ښځه او سړی هغې ته برابري د ښځو چې کوم خاص احکامات دي په هغې اړه خبر نه وي نو که داسې قسمه خلک دې کور ته لړ شي نو زنانه کو ته پرده ونه کړي نو څه مسله نشته دی چې هغه بالکل په دې باندې نه وي بالکل شهوت یې د سره وي نه په دې د ښځو په دې خاص خبرو پوهېږي نه مثال په تور داسې سړی دی چې هغه مقطوع الذکر دی یا چې کوم دی د هغه اړو خواهش شته دی نه اجړا دی خو دا دی چې د ښځو په خاصو خبرو پوهېږي دی به کور ته نه پرېږدي رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبیانو خوا ته به چې کوم دی دقه شان دی یو محنث راتلو اجړا نو ابه راتلو لکه عام طور کورونو ته بتلو نو چې کله نبی علیه السلام د هغه خبرې واورېدلې که نه نو نبی علیه السلام بیا بند کړو دی به کورونو ته نه پرېږدي نو بعض یو سړی په خپله خو شهوت نه لري خو په دې خبرو باندې پوهېږي نو د زنانو دا خبرې بیا بار خلکو ته کوي نو که دې په خپله د هېڅ قسمه خواهش نشته دی خو د زنانو چې کوم خاصې خبرې دي په هغې باندې پوهېږي دی به هم کور ته نه پرېږدي یعنې عام طور ته اجړاګان چې دي به هم کور ته نه پرېږدي دی هم د زنانو په خاص خبرو باندې پوهېږي دې نه مراد هغه طفیلي دی چې هغه صرف د چای ډوډۍ سره کاري ځي کور نه چای ډوډۍ رابار کړي او په دغه خبرو د سره پوهېږي نه نو که داسې سړی کور ته ور داخل شي او زنانه د ستر اون کړي نو څه مسله نشته دی غیر اولی الاربة من الرجال او الطفل الذین یا هغه ماشومان لم یظهروا چې خبر نوي علی عورات النساء په شرمګاهونو د ښځو باندې یعنې هغې هم په دې کیسو پیسو باندې نه پوهېږي او داسې نابالغه کس دی چې هغه بلوغت ته رسېدلی دی مراهق ورته وي په عربی کې او په اردو کې د قریب البلوغ وي او په پښتو کې ورته مونږ بورړې وایو بورړې چې دې لا دغه شوي نه یعنې ځوان شوي نه دی خو په دې خبرو مبرو پوه شوی دی نو دا کس به هم کور ته نه پرېږدي هم زنانه پرده کړي علی عورات النساء ځکه دلته کې چې کوم دی الله تعالی وفرمیل چې او الطفل الذین هغه ماشومان مطلق ماشومان ذکر نه کړل هغه ماشومان لم یظهروا چې دی خبر نه وي علی عورات النساء په شرمګاهونو د ښځو باندې یا د ښځو په خاصو خبرو باندې نه خبر تش ماشومان ذکر نه کړ کو داسې ماشومان په دې خبرو باندې پوهېږي هغه به هم کور ته نه پرېږدي زنانه به د هغه نه هم پرده کړي بلکې علما وایي چې داسې زنانه چې هغه بار ګرځي اردری وي دا به هم کور ته نه پرېږدي دې نه هم زنانه پرده کړي ولا یضربن او نه دې وهي بارجلهن دا زنانه بارجلهن په خپلو ولا یضربن او نه دی وهي ځمکه دا زنانه بارجلهن په خپلو خپو باندې لیعلم دپاره دی چې معلوم شي ما هغه څه یخفینا چې دوی پټوي من زینتهن د خپل زینت یعنې خو د دې په خپو باندې پانزیبونه وي نو دا خپلې په زوره باندې نه راپرېږدي چې د پانزیب دا شړنګار دا چې نامحرم سړي ته ورنه رسي نامحرم سړي ته دا ور ونه رسي دې کوم اختلاف د زنانه आवाज عورت دی کو عورت نه دی خو بهتره خبره دا ده چې بغیر ضرورت نه زنانه خپل आवाज نه ښکاره کوي بغیر د ضرورت د دې وجه نه زموږ فقهاو لیکلي دي کو زنانه اذان وکړو دا مکروه دی او زنانه کو چېرې کور کې څوک نه دا आवाज کوي نو دا په سخته لهجه کې आवाज کوي په نرمه لهجه کې به نه کوي ځکه د زنانه आवाज دا چې کوم دی په عورت کې داخل دی نو دا کو د دې پانزیب نه شړنګار وباسي نو شړنګار به ترې نه وباسي ځکه بیا هم د دې زینت ښکاره کېږي د خلکو میلان ورته پیدا کېږي نو که پانزیبونه په خپو په لاره باندې رواني نو دا په دمه باندې قدم خپو په زوره باندې ځمکې نه راپرېږدي
ولا یضربن او دا زنانه دي نو خزمکې لره بارجلهن په خپلو خپو سره لیعلم دپاره دې چې معلوم شي ما هغه څه یخفینا چې دا زنانې پټوي من زینتهن د خپلو زینتونو نه، یعنې د خپل زینت نه دا پټوي، نو د خپل زینت په دا چاته نه ښکاره کړي، خپو په زوره باندې نه راپرېږدي. او که چېرې دې مذکوره ټول احکاماتو کې دې نه کوتاهي وشوله وتوبو الی الله، دې توبه وباسي، وتوبو توبه وباسئ الی الله الله طرف ته جمیعا ټول ایها المؤمنون ای مؤمنانو لعلکم تفلحون دپاره دې چې تاسو کامیاب شئ. نظر دې ولګېد زنانه غیر اختیاري نظر ښکته که او استغفار ووایه، ستومانه شه په دې نظر باندې. نو چې ته کله په دې باندې ستومانه شې تاسو تجربه وکړئ چې د الله دپاره دا نظر تا ښکته کو، دا نظر تا ښکته کو. حدیث مبارک کې دا راځي چې درې سترګو باندې نظر درې سترګو باندې د جهنم اور حرام دی، او بلکې راځي چې دې تر هغه وخته پورې جهنم ته نشي داخلېدی تر څو پورې چې پی په تیونو کې واپس لا نه شي. څنګه چې دا پی سړی د غوا او د میخې د تینه ولشي او واپس انسان راولګي او دغه پی د میخې په دې تکي واپس ننباسي، نو دا ناممکن دی چې په دې تکي واپس دا پی لړ شي په لاسو سره. اوس په علي سره بوتله خو جدا خبره ده په لاسو سره، نو څنګه چې دا ناممکن دی دکه شان د دې کس تل ورته ناممکن. نو چې په زنانه د نظر ولګي نو چې نظر د ښکته کو او استغفار دی وي، یقینو که په دې زړه کې سړی خوشحالي محسوس کړي، خوږوالی د ایمان محسوس کړي. او اولیاء الله چې څومره دي نو په دې خبره باندې ډېر زور راوړي چې د نظر حفاظت کوئ، د نظر هر څه نور ګناهونه په خپل ځای باندې، خو نظر چې د کنټرول شو که نه نو ټول ګناهونه به د کنټرول شي، او که نظر د خراب و نو هر قسمه ګناه به درنه بیا کېږي. نو نظر چې سمدستي ولګېد نو سمدستي ښکته کوي. دغه ایموني چې وي که سړی پرې راټیټ کړي دا یو نظر و که نه، لکه وي ایموني چې وي چې داسې کار دی چې که چا لومبی نظر ماف دی، علي رضی الله عنه قول دی که نه، روایت کې دي چې لومبی نظر ماف دی خو دویم نظر به نه اوچتی. مولي صاحب چا تپوس کوو چې مولي صاحب ته خو وایي لومبی نظر ماف دی، نو چې لومبی نظر سړی راټیټ کړي لکه که نه، نو هغه وایي چې راټیټ کوي به نه که نه، که غیر اختیاري نظر دی ولګېدو نو بیا نظر ښکته کوه. دا غیر اختیاري نظر ماف دی، ځکه اختیار کې نشته دی، زړه داسې رواني په لاره باندې راګرځي دی ګیر کې، نو خامخا سړی نظر کوي چې د ګاډي ماډي خو نشته څه خو را روان نه دي، نو که دغه نظر دی ولګېد نو دغه چې کوم دی ماف دی، بیا ښکته وګوره استغفار ووایه. نو دا چې سړی که نه استغفار ووایي او ښکته کړي یا نظر که نه او دا څه وخته پورې تکلیف وي بیا سړی په خپله باندې عادت شي، بیا هېڅ کار د سړي نه خو ډومبي کې تکلیف وي یا نظر کنټرول که سړی عادت دي که نه تر ګوټه موږ تر ګوټه پورې زغلو بیا که نه تر څو پورې په ناشي ویني نو بس کټ ته وباسو. نو چې سړی دا لږ غونده کې ځان کنټرول کړي که نه دې کې ډېر لوی بلکې د دې دا واده الله تعالی ولې کړې ده. حکیم اختر صاحب خپل کتاب کې لیکلي دغه هغه کتابونه زه ګورم هغه ټول په دغه نظر باندې بس سړی د خپل نظر کنټرول کړي دې ولایت ته چې کوم دی بیډه ځي بیډو ځي رسي چې صرف نظر کنټرول نو هغه په دې باندې دا وړې وړې رسالې راځي نو هغه ناشنا ناشنا خبرې پیدا کړي. نو هغه وایي چې دا نظر باندې الله تعالی د ایمان د خوږوالي او د حلاوت واده ولې کړی ده، که نور لوی لوی اعمال دي په هغې باندې دا واده نشته دی د نظر په حفاظت باندې. وي دا ځکه چې هغه وایي دا زړه بادشاه دی، زړه د ټول وجود بادشاه دی که نه، ځکه چې انسان ته ورته وایې راځه ما سره ډوډۍ خوري دې ویډه مې نه کېږي، نو ډوډۍ خو دې په خوله باندې خوري، خو مطلب یې دا چې زړه بادشاه دی، بادشاه اجازت نه راکړي. خو ته ورته وایې چکر له ځو یاره ویډه مې نه کېږي، نو نه خو چکر نه وي، چکر خو خپې وي په خپو باندې سړی ځي، خو دا زړه بادشاه دی دې اجازت نه ورکړي. حکیم اختر صاحب لیکلي دي چې الله تعالی د ایمان د خوږوالي او د ایمان د کاملوالي دا واده په دې نظر باندې ځکه کړې ده چې دا زړه بادشاه دی او چې کله زنانه را روانه د زړه وي وګوره ورته او دې د دې بادشاه دا خبره ونه مني، یعنې دا بادشاه خپل غلام کی خپل مزدور کی او ښکته نظر کی. نو هغه وی ګوره وي دې د بادشاه مزدور شو، بادشاه مزدور شو، نو چې بادشاه کله مزدوري شروع کړي مزدوري کوي نو د بادشاه هغه مزدوري به د هغه مناسب بیا لګي که نه. نو وي دقسې دې کس خپل بادشاه غلام کو هغې په مزدورۍ باندې ولګو، هغې په مزدورۍ باندې ولګو نو د هغه دیاړي او د هغه مزدوري هم بیا ډېره ده. نو د دې وجې نه الله تعالی چې کوم دی د ایمان د خوږوالي واده په دې باندې کړی دی.
نو کو بدی احکاماتو کې سو دغه در نو شو له کوتاهی او شو وتوبوا الى الله توبوا الله تعالی طرف ته جميعا طول ايها المؤمنون اي مؤمنانو لعلكم تفلحون لپاره دې تاسو کامیاب شئ. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين.